آمدیم به نمایشگاه و ظروف را که ظروف سفالی یا کلالی میگیم اینجا به نمایش میگذاریم. ظروف را که میبینین با دست ساخته میشه، تمام کارش با دست است و ماشینش همراه پای دور داده میشه و این تا مراحل داره. ابتدا گلش جور میشه، بعدا ساخته میشه و بعدا رنگامیزی و دکوره گذاشته میشه تا اینکه با حرارت 1000 یا 1050 درجه پخته میشه و یک چیزای تزیینی جور میکنیم و دیگه ظروفی از بر استفاده کردن، غذا خوردن، قاب، گلاس، چاینک چیزا است. اسم نجاری است و چیزایی که به نمایش گذاشتیم در سر ما است. دیگه این چیزایی است که از چوب ساخته شده، در 3-4 بخش چوب هست که ساخته می شود. نورستانی، کنرکاری کلاسیک و خاتم، نجاری، مبل و فرنیچر چیزایی است که از چوب ساخته می شود. این مرکز که جدیداً امروز ما شما شاهد افتتاح ازی بودیم، از مدت چند میشه که کار روی ایجاد کانسپت نوت ازی وجود داشته و بعد از اینکه ما عملاً ساختار ازی تکمیل کردیم، تشکیلات ازی را پوره کردیم و کمبوداتی که در اینجا موجود بوده اونا را تکمیل کردیم، از به شمول جای که میبینین این تهیه دیده شد، کامپیوترها، میزا، کتابخانه، تمام از این ما تانستیم در مدت 2 ماه تکمیل بکنیم و منطق ایجاد ازی است تا ما بتانیم تمام جوانانی که دارای مفکوره هستند، فکر دارن، ابتکار دارن، اونا را ما بتانیم در این مرکز جذب بکنیم با ارائه خدمات لیلیه، بدلاشه و یک مقدار کمک‌های نقدی. اونا را ما بتانیم در اینجا با خود داشته باشیم و مفکوره های از اینا را با اینا مشترکاً کار بکنیم، از مراحل ابتدایی بتانیم اینا را تا مراحل که تکمیل شده باشه مفکوره و عملاً بره به مرحله پروتوتایپ و از او وسیله یا صنعت ساخته شود، تولید شود تا اون مرحله را برسانیم. پلان ما است که ما زمانی که یک مفکوره را تا اون مرحله میرسانیم، این مفکوره ها را با سکتور خصوصی داخلی و بیرونی شریک میسازیم و اونا بیاید سرازی سرمایه گذاری بکنن و این را ببریم به تولید انبوه. قسمی که شما موتر دیدین، موتر فعلا در حالت پروتوتایپ است و پلان ما است که موتر هم ما بتانیم از طریق نمایشگاه‌های بین المللی بریم با کمپانی‌های بزرگ جهان قرارداد ببندیم و ایرا از مرحله که فعلا است که پروتوتایپ است ما ببریم میره به مرحله که به تولید انبوه بره و این قرارداد توقع ما است که ما بتانیم در این نمایشگاهی که قرار در قطر در 2023 نمایش داده شود در اوجه ما بتانیم اشتراک بکنیم. لکی زدکړې د هیواد د ښوونې روزنې د نظام مهمې برخې او د پیوند د نقطې په توګه د مهارت زده کولو او د هیواد د راتلونکي اقتصاد لپاره خورا اهمیت لري. د تخنیکی او مسلکی زده کړې ادارې د رهبري په غوښتنه د نوښتګرو ظرفیتونو د ملاتړ او حمایت لپاره نن یو مرکز پرانیزو چې تاسو به شاهدان واوسئ. او همدارنګه ترڅنګ غواړو له نړۍ سره همسیاله واوسو. هغه دا چې د هنر نړیواله ورځ د اسلامي هنرونو، نقشونو، لاسي صنایعو او نورو نوښتونو نندارې ته په ایښودلو په ګډه لمانځو. د دغې غونډې ته له راتګ څخه مو نړۍ مننه کوو. متعال خدای جل جلاله دې د موږ او ستاسو د دې توان را په برخه کړي چې وکولی شو د سالم مدیریت په پایله کې مسلکي زده کړې با کیفیته د لاسرسي وړ او د کار بازار سره یې مطابق د هیواد بچیانو ته ور انتقال کړو. یو وار بیا هم ټولو میلمنو او ټولو د رسنیو استازو ته او خصوصا میلمنو حضراتو ته ښه راغلاست یایو. الله تعالی دې تاسې ته د راتګ اجرونه درکړي. نور د موږ خالص د تاسې د راتګ او د تاسې د استقبال لپاره نور وخت نه نیسم. نور به مقررین میلمانه حضرات راغلي هغه به خپل ویناوې وکړي او وروسته به انشاءالله د موږ مجلس په دې 2 برخو ویشل شوی ده چې یوه د هنرونو د ورځې لمانځل دي او هغه صنایع او نقشې چې تاسو ته یې مخته ږدو او تاسو به یې ننداره کوئ. او دوم چې موږ یو
هغه نوآوري مرکز پرانیستو د هغوی د افتتاح لپاره د موږ د مجلس دغه دوه اجنډاوې دي او دوه غونډې دي ومن الله توفیق د خپلواک او پرمختللي افغانستان په هیله. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. که موږ او تاسو هغه هیوادونه چې د پرمختګ د ترقۍ او د ټکنالوژي په حساب باندې ورته اشاره کیږي هغه په ځمکني لحاظ باندې ډیر واړه وي. زموږ او ستاسو هیواد افغانستان چې د بیلابیلو طبیعي منابعو څخه سرشار دی. موږ او تاسو په هیواد کې هر څه لرو، یعنی یو اوبه که موږ او تاسو خپل د هیواد اوبه کنټرول کړی سو دا زموږ او ستاسو د هیواد په پرمختګ کې مهم او اساسي رول لري. زراعت مو وده کوي، برېښنا پیدا کولای سو، همدا ډول تر مځکې لاندې چې کوم سرچینې او منابع دي هغه که تیل دي که نور مواد دي د دې دپاره تر ټولو شیانو امنیت ته اړتیا او ضرورت دی. امنیت سته، اوس دې ته ضرورت دی چې موږ او تاسو ټول لاسونه سره ورکو، نظام د هغه استعدادونو حمایت وکوي چې دوی کې وړتیا سته، استعداد سته د نوښت د جوړولو او د اختراع کولو. اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی هدف اصلی از او تربیه منابع بشری متخصص و حرفه‌ای و زدودن فقر است که الحمدلله چنانچه شما میبینیم که در طول این سال کارهای زیادی الحمدلله شده. این جوانی که امروز این موتر رو به نمایش گذاشته 2 سال پیش جای دکتر عبدالله رفته بود. از زبان خود از او قصه میکنم. وقتی میره به جای از اینکه بپرسه که تو چی سرمایه گذاری، چی هنر و چی داری، این زیر سوال قرار میده. چنان مایوس میشه که دیگه تا او طرف هم نمیره و $1500 رشوت از او اطرافی‌ها از او تقاضا میکنه. پژواک خبری اژانس د پیښو ریښتینې هنداره